د پوهنتونونو په اړه تازه خبر څنګه کله او چیرته رسما پیلیږي د دقیق معلوماتو په اړه دغه ویډیو تر اخره وګورئ. د افغانستان اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت مشرتابه په هلو ځلو د هیواد په ګرمسیرو ولایتونو کې به د دولتي پوهنتونونو تدریسي بهیر د روان هجري قمري کال د رجب میاشتې په لومړۍ نیټه چې د 1400 هجري شمسي کال د دلوي میاشتې له 14 نیټې سره سمون لري پیل شي. د پوهنتونونو له پیل څخه وروسته به زده کړیالانو ته 3 اونۍ درس ورکړل شي چې د وروستي سمستر ازموینه بعد د هوت میاشتې په 9 نیټه پیل او د همدې میاشتې تر پایه پورې به دوام وکړي. دغه راز په ګرمسیرو ولایتونو کې به راتلونکي سمستر د 1401 هجري شمسي کال د حمل میاشتې په لومړۍ نیټه پیل او په نورمال ډول به دوام وکړي. بل لور ته لکه څنګه چې د هیواد په ځینو ولایتونو کې هوا ډیره سړه ده، نو په همدې اساس د هیواد په سرتیرو ولایتونو کې د دولتي پوهنتونونو تدریسي بهیر به د روان هجري قمري کال د رجب میاشتې په 15مه نیټه چې د 1400 هجري شمسي کال د هوت میاشتې له 9 نیټې سره سمون لري پیل شي. د یادولو وړ ده چې په ټولو دولتي پوهنتونونو کې به د 1400 هجري شمسي کال کانکور له لارې بریالي شوي زده کړیالان د روان سمستر د درسونو او ازموینو په جریان کې نوملیکنه کوي. د زده کړیالانو د نوملیکنې چارې به د اړوندو پوهنتونونو لخوا تنظیمیږي او درسونه به یې له راتلونکي سمستر سره یو ځای پیل کیږي. همداشان د پوهنتونونو او لوړو زده کړو وزارت اړوند مؤسسو ټول کادري او اداري غړي به په پوره توان سره خپلو تدریسي او اداري چارو ته جدي پاملرنه کوي او زده کړیالانو ته به ټولې ممکنه اسانتیاوې برابروي. درنو لیدونکو ډیره مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیده. دا هم د لوړو زده کړو وزارت د پوهنتونونو په اړه تازه اعلامیه وه چې موږ له تاسو سره په دې ویډیو کې شریکه کړه. تر بلې ویډیو او نورو تازه خبرونو د خدای په امان.